دارالعلوم الاسلاميه العربيه الشرقيه نماینده حضرت مولانا زبیر احمد صاحب تخواس کوم چې راشي او تاسو مخې ته خپل خیالات اظهار وکړي. جناب حضرت مولانا زبیر احمد صاحب. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من لم يشكر الناس لم يشكر الله. صدق الله العظيم. کدی ډیر عمر پکار می غفلت پکڑا کدی ډیر عمر پکار می غفلت پکڑا پوغت باندې سرکاله یو زمان وی زما واجب القدر واجب الاحترام اساتذه کرام او طلبه کرام السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. محترمو نن ډیر زیات له خوشحالۍ موقع ده چې الله جل شانه موږ په دې یو ښایسته محفل او مجلس کې راجمع کړو. ما ته خو د خپلو شیخانو او مشرانو په وخت کې خبرې کول یو عار محسوسېږي، خو زه صرف او صرف د خپل مادر علمي دارالعلوم اسلامیه عربیه شرګرد ته طرف نه او د هغې چې څومره فضلای کرام دي د هغې د طرف نه سپیشل د جمعیت علما اسلام والا مامون صدر حضرت مولانا امیر محترم شمس الزمان صاحب حفظه الله او د هغې سره جنرل سیکرټری مولانا حیات الله صاحب او بیا دغه شان د جی ټی آی چې کوم صدور او سیکرټریز د هغې ټولو نه ډېره زیاته شکریا ادا کوم او زه هغې ته د خپل طرف نه او د خپل څومره چې زموږ فضلای کرام دي دلته دارالعلوم اسلامیه عربیه شرګرد د هغې د طرف نه زه دا یقین دهاني ورکوم هغې ته چې په هر محاذ باندې به ان شاء الله العزیز موږ ستاسو سره ولاړ یو څنګه چې مخکې ولاړو ان شاء الله العزیز په روان حالاتو کې که هر څنګه هم حالات راځي که مشکلات دي که سخت دي که را دي موږ به د جمعیت علما اسلام د خپلو مشرانو سره ان شاء الله تل څنګ په څنګ ولاړ یو. نوره تفصیلي خبرې به ان شاء الله العزیز مشرانو علما کرام کوي. زه به دا خبر باندې اتفاق ور غواړم. واخر دعوانا ان الحمد لله.